دا وخت تازه او مهم خبره. مولا عبدالغنی برادر چې د طالبانو سیاسي مشر ګڼل کېږي، د یو حکومت جوړولو پر سر خبرو لپاره کابل ته رسېدلی دی. د افغان دولت له چټک خپرېدو وروسته د یوه بله داسې نښه ګڼل کېږي چې له مخکې یې داسې ښکاري طالبان افغانستان کې اوس پر واک منګولې لږ ټینګ کول دي. د عام وګړو د ژوند خوندیتوب او د هیواد اقتصاد ته نه زیان رسول زموږ په لومړي سر کې لومړیتوب لري. د افغان امنیتي ځواکونو څخه په درنښت هیله کوي چې هغه څوک چې وظیفې برحال درلودې د افغان حکومت ته بېرته راستون شي. ګرانو قدرمنو اوریدونکو، د افغان میډیا څخه دا تازه او هم وخت خبر له موږ سره واورئ.